بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو درس شروع کوو نن با په انهرټنس باندې خبرې کوو انهرټنس تمخ کی چې مطلب پغه باندې خبرې کوو تاسو ته مې د سیو سمال شارټ اف حصہ ده چې زه تاسو ته وکولای شم چې صحیح په دې باندې پوه کوم چې تاسو کچیرته دغه پکچر ته وګورئ دغه پکچر کې موږ تاسو پاسل کې دوه میتد لرو صحیح شو لږ صبر ورته وکړو چې دا موږ ته شو شي دا پکچر تاسو ته ښکاري ګوره یو ما سره دلته یو کلاس دی په نوم دی فول ټایم امپلای او بل کلاس ما سره څه دی پارټ ټایم امپلای تاسو دلته تاسو دا ښکاري چې مطلب فرسټ نیم لاسټ نیم ایمیل هاورلی ریټ صحیح شو همدغه شی دلته راواخلی چې مطلب فرسټ نیم لاسټ نیم ایمیل ایئرلی سیلری یا منتھلی سیلری مطلب باندې پوه شوې نور دا ټول ایلیمنټ سره یو دي کنه نو زه داسې وایم ګوره زه داسې وایم چې مطلب داسې وکړه یو کلاس جوړ کا ګوره ا لاٹ آف کوڈ بټوین دیز کلاسز ڈپلیکیٹڈ نو زه داسې وکړم چې دغه د انهریټنس نه زه استفاده کوم چې مطلب د یو مکمل خواصات زه د بل کلاس کې سره جوائن کوم د هغه نه انهریټ کوم د هغه نه په ارث راوړم جوړې کوم یا راوی خلم نو دا خبره ماته چې ده آسان هم ده زما وخت هم نه ضایع کیږي زما کوډ ریزیبلټی هم ډېر نه کیږي مطلب زما د وخت ضایع هم نه ګرځي نو دغه وخت کې به موږ تاسو د چی نه استفاده کوو د انهریټنس نه استفاده کوو دا په اصل کې په سی شارپ کې څنګه امکان لري په دې باندې به انشاءالله اوس موږ تاسو سټپ بای سټپ غږیږو رابه شم دلته او ښه خبره دا ده دا اکسټرا موضوعات دا به ټول ته نه پاک کړو ځکه چې دا به ته نه پاک کړو داسې صحیح شو ښه او دا دام تاسو پکولای شئ دا نیم سپیس ته فعلاً دپاره یو دلته اکسټرا شو دې ته ضرورت نه لرو په اول قدم کې دلته راځم یو کلاس جوړوم او هغه کلاس د ما سره چې وي پبلیک وي یعنې نورو کلاسو کې ټولو کلاسو کې دې اکسس وکولای شي صحیح شو اکسس موډیفایر مې ورته پبلیک او د کلاس کی ورډ خو تاسو مست یوز کوئ او د ته مې سن ورک امپلای ښه مته ولی شي په دې امپلای کې ما سره یو چې دی سټرنګ دی صحیح شو سټرنګ فرسټ نیم دی ما سره فرسټ نیم داسې او بل ما سره سټرنګ بل رقم چې لاسټ نیم صحیح شو او همداسې که چېرته مطلب تاسو دلته راشئ سټرنګ د ایمیل ته بیخي ضرورت هم نشته زه دې سره سره ګوره که چېرته تاسو دلته متوجه شئ دا فیلډونه ما سره دیز آر د فیلډز آف امپلای کلاس مطلب باندې پوه شوئ که نه دا خو مې درته ویلي وو چې یو نومېږي فرسټ نیم او بل نومېږي چې لاسټ نیم زه غواړم چې دا هم پبلک کړم ځکه چې دلته ما سره یو بل کلاس هم جوړوو چې هغه کې اکسس وي دی اکسسیبل وی یا هغه ته لاسرسی وکړو نو دا فیلډونه مې چیک کړل پبلک کړل چې دې اکسس هم هر چېرته وکولی شو په دویم قدم کې زه راځم دلته یو میتد جوړوم دا میتد کلمو سره خو بیخي زیات آشنا یې که نه جوړولو طریقه او دا څنګه جوړیږي او ساختار یې څنګه دی او کار څنګه ترې اخیستل کیږي ودې باندې تاسو پوهیږئ صحیح شو هغه مې د پبلک نه واخیسته او یې د ریټرن ټایپ ما سره چې وي ورډ وي څه به نه ریټرن کوي او ته سه فار اگزامپل نوم چې ورکوم پرنټ فول نیم داسې یو اگزامپل دی نو میل دا ورکه او په دې باندې تاسو پوهیږئ چې مطلب دا ځان سره پرانتیزیس لري او ورسره کارلی بریسز لري په دې کې ګوره ما دلته یو میتد هم جوړ کړ او دا مې دلته ټول فیلډونه مې دلته مشخص کړل یو کار به داسې وکړو چې دا کلسونه به داسې منظم سره مخته لاړ شي تاسو نه ګډوډ نه شي دا کار مو وکړلو بیا راځم یو کلاس جوړوم هغه کلاس هم چې وي پبلیک وي صحیح شو او دلته کلاس کی ورډ هم تاسو یوز کوم خو نوم یې دلته چیرې کوم فول ټایم امپلای دا ما سره کوم کلاس دی فول ټایم امپلای د فول ټایم امپلای ما سره باید چې وي ما سره باید مشخصات وي لکه سی فار اگزامپل دلته اوس سمپل راځم چې فلوټ کې ماته چې راکا منتھلی سیلری راکا منتھلی سیلری یو ځای ولیکئ ځکه چې همدا یو ویریبل کفایت کوي یو خبره بل کچیر تاسو متوجه شئ دا به کوم کلاس دا ما فول ټایم کلاس کې واخیستل صحیح شو او دلته دا همدا د فول ټایم امپلای ته د کلاس ته ما تیار دلته اٹریبیوټ یا فیلډونه مشخص کړي دا ولې دلته تکرار کوم اې دې تکرار په ځای به زه څه کوم اې دې تکرار په ځای به زه راواخلم زه وایم چې دغه ټول مشخصات چې د دې کلاس منځ کې دي دلته دغه کلاس څه نومېږي فول ټایم امپلای صحیح شو دا انهریټ کا د کوم کلاس نه کوم کلاس نه
امپلوی کې مدا مشخص کړی کنه دا د چین انهریټ کا د امپلوی نه اوس کچیر تاسو خو متوجه شیدې مطلب دا چې امپلوی کلاس کې ما سره څو فیلډ دي ما سره فرست نیم دی لاست نیم دی او بل ما سره پرنټ فل نیم دی دا ما سره دلته اکسیسیبل دي په کوم کلاس کې په فل ټایم امپلوی کې دې ته د انهریټنس کنسپټ وایي په جاوا کې موږ تاسو کول لکه پرنټ کلاس ایکسټینډز چایلډ کلاس هلته موږ چی کی ورډ یوز کولو د ایکسټینډز مطلب باندې پوه شوې خو سی شارپ څومره ښایسته دی ګوره سی شارپ ژبې صرف دغه فل کار هم دلته یوز کړی دی دا دوه ټکي چې دي که نه ګوره څومره غټ کنسپټ موږ ته لګېدوي یې دې مطلب باندې پوه شوې دا کار موږ تاسو دلته وکړ ها بیا به راشو دلته ها بیا به راشو دلته بل کار چې موږ تاسو کوو هغه دا چې خلڅو خره نه پاتې نه وي سی فار اگزامپل دس از آلسو پبلک دا باید ما سره چې وي پبلک وي ځکه چې دې اکسس وکولی شو دلته راځم فاصله چې ولري ښه خبره ده پبلک کلاس یو بل کلاس جوړوم په نوم دی پارټ ټایم امپلوی صحیح شو پارټ ټایم امپلوی او دغه پارټ ټایم امپلوی دیم د شینه انهریټ شي د امپلوی یعنی موږ تاسو څه وکړل ښه متوجه شئ موږ تاسو دا کار وکړ چې مطلب فل ټایم نه موږ ټول اختیارات چې دلته یا ټول کارونه چې په امپلوی کې شوي ده ته مو راواخیستل او هم مو پارټ ټایم ته راواخیستل یې دې مطلب څه دی یعنی دا ټول مشخصات هم دغه کلاس کې د اکسس وړ دي او هم پارټ ټایم کې ما سره د اکسس وړ دي تاسو په دې باندې پوه شوئ صحیح شو صرف د چی په تور سره دغه فل کالم په تور سره او دا ځان سره بریسز لري دا کار مو وکړ او دلته موږ تاسو ته وکړو سیمپل ډېر څه دلته راشي فلوټ به واخلئ او دلته به تاسو هورلي ریټ داسې یو څه وریبل مې دغه ځینه معرفي کړه دا به هم ځان سره چی واخلو پبلک به واخلو ځکه چې اکسس ورته وکولی شو ها تر دې ځای پورې سوال نشته په دې باندې پوهېږئ کنه دغه تکرار موضوع دی په دې باندې پوهېږئ اوس تاسو لاندې راشئ څه راسره پاتې شول اصلي کلاس ته راځو چې څه نومېږي کلاس پروګرام دغه کې به موږ تاسو څه کوو ګوره که چېرته ښه متوجه شي اوس به موږ تاسو د دې ابجکټ جوړوو اوله خبره به زه تاسو دا وکړم چې په خپله سی شارپ کې دا سنګل انهریټنس سپورټ کوي ملټي نشي کولی لکه ته داسې نشي کولی چې یو بل کلاس جوړ کړي دلته هسې یو اگزامپل دی دلته مې کرسر کېښود او دلته مې پبلک کلاس دلته مې ولیکل چې کسٹمر او دا مې ځان سره داسې دغه کې سی فار اگزامپل ما دلته چی مشخص کړل ما دلته فیلډز مشخص کړل دا کار ته په اصل کې هسې یو اگزامپل دی که نه ته داسې نشي کولی چې مطلب دلته راشي هم امپلوی راواخلي او هم چی کې کسٹمر انهریټ کې دا تا داسې شارپ اجازه نه درکوي ته به په یو وخت کې شی کوي یو کلاس انهریټ کوي یې دې مطلب دا ده چې دا ما سره پارنټ دی دیز آر دا چایلډ کلاس دا ما سره چی دي چایلډ کلاسز دي نو په اصل کې دا چایلډ کلاس د چی شنه انهریټ کیږي چې ور ایس وړي دی پارنټ نه دې دا یو نوم څه اخلي پارنټ اخلي دا مې لکه چې بل ورځم درته ویلې کنه بل نوم څه ورته اخلي سوپر بل نوم څه ورته اخلي بیس مطلب باندې پوه شوې دا دغه ته دا امپلوی ته او دغه ته چې کوم دی هم چایلډ وایي هم سب کلاس او یو بل نوم لري ښه مین کلاس چې ورته ویلی شي مین اصلي کلاس هم چایلډ وایي هم سب کلاس وایي هم ډرایوډ کلاس وایي همداسې سو مطلب باندې پوه شوې دا د دې کنسپټ دی اوس به ډېر سیمپل دلته به راشو زه غواړم چې جوړ کړم دی فل ټایم ابجکټ جوړ کړمه نو ته به څه وکړې فل ټایم امپلوی ایکول ټو ایف ټی ای یعنی فل ټایم امپلوی ایکول ټو نیو فل ټایم امپلوی دا د کنسټرکټور یې خپله کار کېږي موږ تاسو دا کار وکړه زه داسې هلته خو مو پبلیک اخیستي که نه فیلډ ګوره فل ټایم امپلوی کوم یو دی دس ون که نه او امپلوی کې ما سره چی وو امپلوی کې ما سره لا فرست نیم وو لاسټ نیم وو دا اوس یعنی په دغه کې م شتون لري مطلب باندې پوه شي ځکه چې انهریټ مو کړه زه اوس دلته څه کومه ګوره دلته به صرف یو کار چې کومه هغه دا چې ایف ټی ای ډاټ فرست نیم شته که نه دا خو په اصل کې د کلاس کې نشته که نه دا خو ما په امپلوی کې کړي تاسو وګورئ تاسو دلته ښه متوجه شئ دا ما سره فرست نیم کوم کلاس کې دي تی وایه ما سره په دا امپلوی کې دي که نه ها دلته ما سره خو فل ټایم ما سره خو بل هغه دی که نه بل کلاس دی نو ولې ما ته په فل ټایم کې اکسس کېږي دا
ولی د چی بوت پتر زرا بشار آفرین دلته مینه هریټ کړل دې مطلب دا ده دغه ډبل د فل کال نه سو کړل یعنی مطلب دې کې چار سی وی د کلاس کې دین اکسس ورډ وی اوس به شور باندې اوس کې چیر ته مطلب ما ابجیکټ د کوم کلاس جوړ کړی تاسو یو آی دی فل ټایم خو اوس ګوره ز اف ٹی ای لیکم کچیر ته ډاٹ ولا کوم یعنی مطلب دی امپلوی هغه راکوي فیلډ هغه راکوي نو دې کانسپټ باندې پوه شو دې کانسپټ څنګه کار کوي یعنی دا ما را وخت او ما سوي او دلته مینوم ورک چې دس از صدیق الله صحیح شو اوم دا سره شي اف ٹی ای ڈاٹ سوری ڈاٹ ولې مشکل چړ دی دا دې صحیح شو اف ٹی ای ڈاٹ لاسٹ نیم تاسو واخلې دا دې لاسٹ نیم ایکوال ٹو لاسٹ وات از یور لاسٹ نیم سرگن اوم دا سره زی ها او بل اوم دا اف ٹی را واخلا ڈاٹ بل شي پرنٹ فل نیم صحیح شو دا هم دا زین را واخلا اوس دلته ښه متوجه شئ ملګرو پرنټ فل نیم په فل نیم کې خو ما څه نه دي کړي څه مې کړي دي نه هلته مې صرف یو میتد معرفي کړی دی بس کلاس دا دغه درته ښایم که نه ښکاري تاسو ته نو زه دلته وایم چې نه پرنټ فل نیم خو را واخله خو پرنټ فل نیم کې کنسول ډاٹ رایټ لاین سوری رایټ لاین څه وکړه فرسٹ نیم را واخله کانکریټ کا او منځ کې یو فاصله هم ورکړه سوری د چی شي سره کنکریټ کا لاسټ نیم سره کنکریټ کا مطلب باندې خو رسیدې کنه نو ګوره تاسو دا کار وک اوس کچیر تا یو بل کار بمو کوغه دا چې کنسول ډاٹ ریډ کی یا ریډ لاین یو خبره ده دا د ځین راوخ لید د ځین انټر کی دلته دی فل ټایم امپلوی ابجیکټ مم جوړ کا او دی فل ټایم اور ټول فیلډو ته ز اکسس هم کولای شم لاس رسیم کولای شم سیده اوس بار شو دا خو ما سره اوس پارټ ټایم غواړم پارټ ټایم کې بدل ټول موضوعات اکسسیبل وی اداره ته مولي سی وای تی وا او فرین ولې هغه نه هر کړل تخکاری تاسو ته نو زه د سی ورتام چې اف سوري دلته بار شي پارټ ټایم صحیح شو امپلای ایکول ٹو پی ٹی ای پارٹ ٹائم امپلای ایکول ٹو دا پی ٹی ای دا تاسو خپل چوائس دار څه چلی کې سي ده او پارٹ ٹائم امپلای او دغه ځنه راوخلې یو سی ای او دغه ځنه اوس بس کو پی ٹی سوري پی ٹی ای ڈاٹ چی شای فرست نیم فرست نیم ایکول ٹو بشار او پی ٹی ای ڈاٹ لاسٹ نیم وٹ از یور لاسٹ نیم حماسی خاڈیر اور سرا یہ سرا سر چوکا پی ٹی ای ڈاٹ فل پرنٹ فل نیم دام صحیح شو اگر اچھا ایرر خونی ہوئی یہ کنسپٹ تھوڑی ریزی ہے پتہ بندے پوچھ ہوئے کہنا لگ سبر ورتو کو جدارن شی اوس مونږ تاسو ته ریزلټ راکوي چې دی مطلب چی دی ګوره ماته وایي صدیق الله سرګند این بشار حماسی دا مې د چی پترو سره دا مې د انهریټن پترو سره راواخیستل نو د انهریټن هغه مین کنسپټ دا دی څوک سوال لري په دې کې نه